د افغانستان چینل درنو لیدونکو السلام علیکم په دې هیله چې خبه اوسئ نن په خیر سره د ننګرهار ولایت د جلال آباد ښار کابل اډې طرف ته ځو د نیر اړخ راخلو په خیر سره تاسې باندې یو ښایسته کلیوالي ویډیو ګورو په دې هیله چې تر وروستیو شیبو راسره پاتې شئ Thank you.
پایله ده. دوستانو دا د کابل اډي یو اړ خان زور دی چې درته ډالۍ کوي په دې هیله چې ویډیو به مو تر دې دمه راسره کتلي او څه برخې نورې هم در باندې ګورو په خیر سره ګرځو را ګرځو دوستانو دانو چنار دی کله کله مونږ وایو چې دنګ چنار یا سفیدار چې څوک ورته وایي که نه ممکن سفیدار به وي
دوستانو دا کابل اړه ده بخوانی مزه نشته لامل د کرونا ناروغي ده د افغانستان چینل درنو لیدونکو له تاسو ډیره مننه چې زموږ ویډیو مو وکتله نور ویډیوګان چې غواړي چې درشي ټالې کی کاږي چینل په خیر سره سبسکرایب کړئ په سپیشلی رب مو سپارو الله مو مل شه Thank you.